د د په وجه باندې په باجوړ مومن خیبر جمرو لنډ کوتل پیښور چارسدا مردان نوخار او دغه شانتي نږدې چې کوم مفادات او مضافات دي ورسره چې کوم دی نو د کواټ انګو د ډېر لرې لرې ځینونه خلک سټوډنټان خو هغه جینکۍ دي خو هغه هلکان دي هغوی ته مواقع ورکړي دي او نن په هغه غریضو په هغه غرونو علاقو کې هغوی خپل کلینک کوي خپل هنر کوي او خپل کار کوي. یقین دا ډېره خبره ده. نن ما ضروري غوښتل چې وخت ورکړم ډاکټر حبیب صاحب له او وخت یې واخلم او خبرې ورسره وکړم. ګرانو کتونکو، البدین انسټیټیوټ آف میډیکل ساینسز پېښور دا یو نوم ستاسو د غوږو شوی وي. ما ډاکټر صاحب له مشوره ورکړې ده چې زموږ مثال د ړندو د کڼو دی سوشل میډیا باندې چې څومره پرچار کولی شي. یو سړی راغلی نو زموږ ګټه ده دغه ذهن یې پیدا ترلاسه کړه. د دې هیډ آفیس چې کوم دی ډاکټر حبیب صاحب د دې ایم ډی دی بلکې سی او یې دی دا جی ټی روډ نز ایوب فلور ملز پېښور. دا جی ٹی روڈ نس سردار گڑی بی آر ٹی اسٹیشن پیشاور دویم دغه چې کوم دی نو یقینا پدی باندې ورته د موبایل نمبر بالکل پاغي ایخ پنیغه رابطه کولی شي 0334 99 199 0334 99 199. پدی باندې تاسو ایخ پنیغه رابطه کولی شي. زه غواړم لامو چې دا ودونه کوم کنه نو ډېر خلک راشي ویره ویدې کې بستا څه مفاده دي. زه وایم یاره دغه فارم ډکول دي او خلکو ته تصویر ښایو دا د دوه زړونو بندن دی او دوه زړونه رغول دي. یو سړی چې ماته واک راکوي خدا به غریبانانی کړه. نو دې مقصد هم دا دی چې زه هم دې غریبانانو ته هنر میلو شي ډېر مناسب. ډاکټر صاحب وایي ویلېږي ګټه خو تلې ګټه او هماغه شانتې سیستم روان دی. ډېر د لاندې درجې نه د المدینه انسټیټیوټ روان شو او هغه ټیم کې چې روان شو نو دې سره هغه شان وسایل هم نو خو ما به ډاکټر صاحب ته ویل ته څه کوې. خو د همت نه دی بیللی په دې ډېر سخت یم راغلی قرضدار یم کړی دی یار دوست خو همت یې نه دی بیللی. زه ډېر سټیم نه تا او دې کار او زیار ته خو هم سلام پیش کوم. مګر کتونکو ما د نږدې نه کتلې د دغه سخت دی او نن چې کوم دی کوم ځای ته راغلی نو په دې چې کوم موبایل نمبر دی 0334 99 199 په دې ایخ پنیغه تاسو رابطه کول شي. المدینه انسټیټیوټ کې چې کوم دی پی سی لیبارټری ټیکنالوجي پی سی ډینټل ټیکنالوجي ریډیالوجي ټیکنالوجي سرجیکل ټیکنالوجي او فیزیوتراپی ټیکنالوجي او دا دی اپټمالوجي ټیکنالوجي او دغه شان دی پری میډیکل او دغه باقاعده چې کوم دی هیلث ډینټل لیبارټری سرجیکل فارمیسی. نن چې دا سونه په اسپیټالونو کې په پرایوټ دی او په سرکاري دی دې کې جاب کوي او دې کې د المدینه انسټیټیوټ نه په زرګو په سعود نه خپ په زرګو خلک ته نه وتري. ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه کوم د وخت راو ډېره مننه الف خان او ډېره مننه الله دې خوشاله صاحب جن سره روان. ډاکټر صاحب پورے واړه ګرځېدو ریډیو دلبر او پدې ورځې موږ له بجې یو ځای روټه خوړلې او ماته د شپې کنه ډاکټر صاحب څنګه چې ما ذکر وکړم همت ته بینه لتا هم ډېر سخت دی تیرې کړې. داسې وخت چې سم نو کنه نو شانتي وسایل نو ګوره داسې کار دی چې کله سبا باندې موږ پری داخلو اوس نور ملګری یو شکر الحمدلله. کم از کم دا دغه همشته ته خبره کی چیرې دا دو گز زے دے کنا دو نیم گز زے دے نو شکر الحمدللہ کہ دغه لزونو گناونه بم کړي ډیر گونانگار خو ډیر زیاتی او کم از کم دونه سو بوی چی دوار پسیو کی الحمدللہ سے وئی الحمدللہ سے چې کوم سړی ځان ته ګناهګار وي کنه نو دا کامیاب دی. نو الحمدلله چې والله پاتې ته ګناهونه وخت یو شو او دی وخت سره څومره شمیره المدینه انسټیټیوټ اف میډیکل ساينسز سیده دا خو
د 2010 نه موږ سٹارټ کړی دی او بیا لکه څنګه چې تاسو ویل چې مختلف تکالیف به راتلل خو زما خپل یو ایکسپیرینس هم او بل لکه ستاسو شانته ینګ انرژیټک او داسې ځوانان هم راسره آی به هم راسره محنت کوو بل دا چې په پېښور کې بیا داسې اداره چلول ډېر ګران کار و او د کرایه ځایونو موسم زموږ د کرایه ځای دی خو کم از کم ضمیر مې مطمئن دی او وخت په وخت باندې لږه ده خو حلاله ده او د عزت سره ده او د ټولو نه غټه خبره دا ده چې ډېر خلک راته دعاګانې کوي ځکه نن د تاسو ته پته ده چې د چوټۍ ورځم ده خو بیا هم موږ هغه خپل محنت او خپل سټرګل کوو نو بیا د هغې نه پس چې کله المدینه انسټیټیوټ بیسیکلی څنګه چې تاسو ویل زما تعلق خو د مردان سره دی او پېښور کې دا اداره موږ سټارټ کړې ده نو په 2010 کې سټارټ کړې ده ورو ورو سټپ وایز موږ یو پروګرام شروع کړو نو شکر الحمدلله المدینه انسټیټیوټ آف میډیکل ساينسز و دوه کیمپسز دي یو د ایوب مل سره دی او یو د اړومبی بی آر ټي سټیشن چې د سردار ګړی دغلته دی نو دې کې به موږ دا کوشش کوو چې ډیپلوما جدای ډیګری جدای د جینکو جدا کلاس دي د لکانو جدا کلاس دي نو لاول چې موږ کله سټارټنګ واغستو نو فیکلټی آف پیرامیډیکل اینڈ الایډ هیلت ساينسز دا موږ مختلف ډیپلوما پروګرام شروع کړ پاغې کې هیلت ټیکنالوژي دا ډینټل دی لیبورټری دا سرجیکل ریډیالوجي وغیرہ دا دې لپاره اهلیت هغه خلک چې میټرک ساينس او 50% نمبر مارس وي په دې کې اډمیشن کولی شي بیا سټپ وایز رو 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 بیا موږ سټرګل کوو بیا نور په طریقه طریقه باندې کنه نو بیا موږ ایف ایس سی اوس لږ دا اوسنی دور چې دی نو موږ ایف ایس سی میډیکل ټیکنالوجي چې د فیډرل بورډ نه کیږي هغه هم سټارټ کړل او په هغې کې اته ټیکنالوجیز دي هغه په دې سکرین باندې به مخکاري خلکو ته چې ایف ایس سی لیبارټری دا ایف ایس سی ډینټل دی ایف ایس سی سرجیکل ایف ایس سی فیزیوتراپی ایف ایس سی اپتلمالوجي ایف ایس سی ریډیالوجي او ډسپینسنګ په دې کې د ټولو نه ښه خبره دا ده چې دا سرټیفیکیټ چې دی دا فیډرل بورډ اسلام آباد چې دی دا ایشو کوي بل دا تعلیم هم دی هنر هم دی او ګوډ نیوز او بریکنګ نیوز دا دی چې دا میټرک آرټس والم کولی شي که تاسو وګورئ زموږ په دې خیبر پښتونخوا کې داسې سکولونه شته چې هلته ساینس ټیچرز اویلیبل نه دي او زیات ماشومان جینکې او لکان چې دي هلته ساینس ټیچر نه وي نو هغې میټرک آرټس وي بیا په مارکیټ کې هم فردر ایجوکیشن چې دی کوي نو دته ډېر زیات تکلیف وي نو د دې خو یو فایده دا ده چې ایف ایس سی موشي لکه دولسم هم وشي او نرم زده کړي که هغه ډینټل کوي که د سترګو اپتلمالوجي کوي که د زړونو ایکو ای سی جی دپاره کارډیالوجي کوي که فیزیوتراپی کوي هر یو ټیکنالوجي چې کوي نو یو پکې دا غټه فایده ده چې میټرک ساينس او آرټس والا دا کولی شي او ما چې وی چې دا ګوډ نیوز دی نو ګوډ نیوز دا ده چې میټرک آرټس ماشوم چې کله کوم الکی کې جینې دا میټرک کې نو بیا مخکې هغه سمپل ایف ای او کې بیا بی او کې پر در بیا غته زیات سکول ټیچینګ طرف ته لاړ شي نو دا د سیدې چې ساينس ته راوړي دي شي دا ډیر غټ اچیومنت دی او دا هم د چې چا چې کړی دی نو هغه هم د ستاینې وړ دی هغه د چار صدی د داود زو سره تعلق ساتي قیصر علم صاحب چې هغه دا سټرګل وکړو او د فیډرل بورډ چیرمین دی نو هغه پکې ډېر زیات کوشش وکړو بل یو پښتون دی هغه د کاټلنګ سره تعلق ساتي ډاکټر بشیر خان صاحب هغه د هغې ځکه شکریا ادا کوم چې د قوم دپاره د هغې ډېر محنت هم وکړو دا به تاریخ په کتابونو کې دا لیکلی کېږي بالکل نن سبا ښه کار شو کې نه پټي نه پټي او دا وی دا سه جون تیر کې کنه جی جی چې تمړ شي چې خلک جړ یو ته خان دی عائشہ او وی عمل بده په کار راځي او کردار بده پاتې کیږي پاتې کیږي لکه زه به سر را پاسم او د بشم او بیا به کم دینو بس ټول ورځې په خوب تیر کم دا جون د چیلنج نوم دی څنګه چیلنجونه چې به تاسو تیر کړل او په ګرال نو دې زه ته رسیدله صحیح خبره جاری ساتل ا د دین علاوه مو سره دا ګوره زبه دا وګورم نه کدل ته زه دا دې راتلم چې کوم بډو سره دغه ګوره فیډرل بورډ اسلام آباد سره فیکلټی اف پیرامیډیکل اینڈ الایډ هیلت ساينس سره فارمیسی کونسل اسلام آباد سره نرسنګ کونسل اسلام آباد سره او د عملی تربیت د لپاره ګورنمنت هاسپټل سره دا کالج رجسٹرډ دی په دې کې کدل لري نکم خلک راځي نو سره هاسټل فیسیلټی شته او بل خبر پکې دا کوم چې د دینی مدارس طلبه او طالبات چې دي نو هغې د لپاره پکې خصوصي رعایت موږ ځکه کوو
چې د کوم دینی مدارس طلبه او طالبات دي او هغه منګه پروفیشنل کو لکه سکل پول کو چې د جمعات امام شي د به خبره کینو د به معاشي له سره دون خي چې د به حق وینا حق وینا بکی لکه خیال مسره چلو دي کلینیک مسره چلو دي شي بل د په لار راتله مانو یو خپل ماشوم ما ولید چې هغه یو چشمو دکان کې ناستو کنه نو ما ډکه چیرې د فرس کده اف اس سی اب تلمالوجي کړه وې کنه د به د دې بل اپټیک وال نه ډیر خو ځکه چې د به تھیوري مو پریکټیکل به مل تاسو همیشه په سوشل میډیا باندې ګوري چې پلاني دې کې مریض وفات شو علاج وته ونه رسیدو امبولانس خراب شو یا نور څه مسائل نو که فرس کا میٹرک ساينس وی کا آرټس وی نو غا اف اس سی میډیکل ټیکنالوژي کولې شو ګوره دا ای سی لکه روزګار روزګار ګوره دا اف اس سی کارډیالوجي چې وکی کنه نو دا دلته په دې علاقه کې په دې چار ساده کې په ترنګزو مرزو کې کدلته د ای سی جی او د ایکو ځان له یو سیټ اپ شروع کینو خبره نه نو سبا خدا خوراکونه دا سیدی چې هر سړی د زړه او د بلډ پريشر او د دې مریض دی نو د دین علاوه اوس خو جدید دور دی چې جدید دور دی نو اوس بخوا خو بداسي چې سړی به یو سټوري کولاو کو هغه به علاج هم کو سټور به هم چلو لیبرټری به هم چلوله اوس هغه نه دی اوس هیلت کیر کمیشن چ دی او حکومت چ دی په دې ډیر سخت اکشن اخلي دا څومره وخت کې به دوی پاره ریږي لګا دا به دوه کال کې فعال دی دوه کال فارمیسی ټیکنیک زموږ سره ټول پروګرامونه چ دی دا دوه کال دی فارمیسی ټیکنیشن دا سټور دوه کال په ځل د دکان کولاول شي دکان هم کولاول شي لیبرټری کولاول شي لیبرټری کولاول شي د دې نه علاوه د په ګورنمنت جاب هم ملاوي جاب هم ملاوي او پرایوټ هسپتال پرایوټ د دین علاوه د زنانای په دې کلو کې تاسو وګورئ نو د فارمیسی ټیکنیشن نو د لیسټور لیسنس په دې علاقو کې تاسو وګورئ سٹور لیسنس وسره نه فارمیسی دغه کولو کړی نو بعد اوقات په داسې کارو شي چې لکه ډرګ انسپکټر پر راشي نو چې ډرګ انسپکټر راشي د بل چا لیسنس وسره زما پر ریډیو پروګرام دی ما چونکه ما ته بس دی پروګرام کې راځي شو په هفته کې زما یو پروګرام جی نو ما سره له 7 منټه کې زه روانه یم بلکې زه په 15 لره سمدار شل منټه دغه دی ګرانو ګوتونکو ډاکټر حبیب صاحب چې کوم دی هغه سره ډیر باس مباحثه کیږي ان شاء الله بل پروګرام به زما راځي بد قسمت نه ما تاسو په پروګرام کې راځي شو ډاکټر صاحب نه ډیر معذرت خواه ایما په دې پروګرام کې د معذرت کوم زه چې ماته ټیم واغسته رامي واسته خو ډاکټر صاحب ژوندې سړی دي زما ډیر خیال ساتي ما په یقین شته دی خو زه غریوانم نسمه غسم په کوم نو ما ته سنوي خو بیا خو تاسو ته یادو مچ دی وخت زه ډیر غړ بلندر کوم ډاکټر صاحب سره ډیر زیاتې وای چې کوم 03349999199 د ټلیفون نمبر دی یو خپلې خبرې ډیرې دي مونږ خو بوجه تاسو ته مکو خو د دې د خپل نمبر سوالونه چې کوم دي ما تیاری کړې وې ما وی چې زبر دا ټول سوالونه کوم څه د خلکو سوالونه دي څه د ما سوالونه دي نو ما یې زبر دا ټول کوم خو بهر حال په یو داسې ځای کې ان شاء الله دا خوستا مجبوري ده او که خیری چرته الله یو برا شو او تاسو به زمانه کس نه سره بالکل می دا می ټول تیار کړی دي ډیر مننه کوم خو بیا هم چې یو سړی اوس دی وخت کې میټریک والا دی دغه نه کنه داخله اخلي دا داخلي له طریقه کار راته خو یا بس ملګری به پیښی کې اف اس سی میډیکل ټیکنالوژي کوي او اهلیت میټریک ساينس آرټس دواړه کا فارمیسی ټیکنیشن کوي نو میټریک ساينس او د عمر حد پکې نشته څو کې لچوي کوي نو زنانا هغه کولای شي میټریک ساينس ولا پکار دي ک سی ام ډبلیو کوي نو میټریک ساينس آرټس دواړه کولای شي او ک سی ان اے کې دوه کال نرسینګ چي دي نو دا میټریک ساينس آرټس دواړه کولای شي او دا پیرامیډیکل ډیپلومي چي دي نو دا چې چا چې میټریک ساينس یو 50% مارسي هغه دا کولای شي نور که خبرې په واتس اپ باندې په سکرین ښکاری مونږ ته پوسټ کولای شي ډیر زیات مننه کوم ګرانو کتونکو چرتم چې ښه آباد او خوشاله او بریالي اوسو یقینا په ډیرو کمو پیسو باندې ته د خپل کاروبار د خپل روزګار مالک کیدی شي د اوس نه 2010 نه دی ال اسکاله دا کالجو چلی دی ال اسکاله کې دی په زرګو خلک هو ته لدی وخت په پرایوټ او په سرکاري هسپتالونو کې وي جاب کې یو یاداسي څنګه چې ما یاد کړي باجوړ یاد غرونو د ډیرو د لا پوچ کم دی نو په غرونو کې خدان له دکان کو لو کړی دی او نن هغه ټیکنیشین دی هغه چې په کوم ډیپلوما یې غسته ده هغه باندې خو پوره وګور او بل په المدینه انسټیټیوټ کې چې کوم ډاکټران دي کوم پروفیسران دي ډیر پوی دي مهنتیان دي هغه و چې موږ خلکو ته داسې سکل ورکو چې هغه دا غټ غټ انسټیټیوټو مقابله کوي نو وسایل باغ شان نوي او کار به کوم دي
وی کار بلیټ هوټل په نل مدینه انسټیټیوټ کې چې تاسو کلم زده کړو کې بیا دغه نه پس پته ولګي ډیر خلک چې کم دی غو پښتنه کې چې موږ چرته داخله والو کنفیوژن دی المدینه انسټیټیوټ په زماده دی پیج نه سو ګوره کوم ملګری مې دی دا باور در کوم دا یقین در کوم چې ډاکټر حبیب صاحب ډیر مخلص انسان دی صحیح لار بردخی او چې کوم خبرو کې هغه به ورته پوره رسوي دا نه چې بلډنګ ته دننه کې بیا به بلبل شانتي وینه چې کومه خبره ته پریکټیکلی کوي پریکټیکلی بیا ورته هلته ښیي نو المدینه انسټیټیوټ آف میډیکل ساینسز پېښور بالکل رجسٹر اداره ده او دغه رجسٹر اداره چې کومه ده کې لیبارټری ټیکنالوجي ڈینٹل ٹیکنالوجی ریڈیالوجی ٹیکنالوجی سرجیکل ٹیکنالوجی اور پیزوتھراپی ٹیکنالوجی اپٹنالوجی ٹیکنالوجی ادا شانتی میڈیکل لیبارٹری سرجیکل ہیلتھ ڈینٹل یوش میر سے کم دنوں فارمیسی ٹیکنیشین ہر سب اکشتہ دی بس کے جستا سبور بھی اس سرم شوق بالکل داخلہ رستے سے دعا کالے کے بتا سنا روڈیر مضبوط اور یو اسکیل وال انسان اباسی کا پھر دعاگانوں کی میاں ساتھ ڈاکٹر صاحب دوبارہ زموں گا تو آگو دی بیا تو ماتا تو واڑم ان شاء اللہ بل پروگرام کی یا بل لائے اور ازو دوی دا پیج نہ خوم دوی پیج ہم چکم دی پال مدینہ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پیشاور پدی نم باندھ دی نہ آگتا سو کتی سے سرچ کو لے سے آر سب تفصیل شتا دی مانا نہ خوشحال سے